د نیوز پری چینل لیدونکو سلام، ستړي مشه، کوچنی اختر مو مبارک او نیکمرغه. پام وکړئ سو ډیرو مهمو خبرونو ته. ولسمشر غنی د سولې د همغږۍ لپاره نوی میکانیزم جوړوي. د ولسمشر غنی سلاکار اکرم خپلواک وایي ولسمشر غنی پر داسې نوي میکانیزم کار کوي چې له مخې د سولې حاصلې بری او همغږۍ او د سولې بهیر کې ملي اجماع رامنځته کړي. خپلواک ویلي د ولسمشر غنی د دې میکانیزم موخه د سولې بهیر او ملي مسلو لپاره د جمهوریت د ګډ دریځ او د ټولو افغانانو سیاسي بهیرونو او لوریو اجماع رامنځته کول دي. د نوموړي په باور دا نوی میکانیزم به تر کوچني اختر وروسته اعلان شي. بلخوا امریکایي ځواکونه په بشپړ ډول له کندهار هوایي ډګر وتلي دي. په کندهار کې د 215 اتل قلو اردو مسؤلین وایي امریکایي ځواکونه د دغه ولایت له هوایي ډګره په بشپړ ډول ووتل. د کندهار له هوایي ډګره د امریکایي ځواکونو وتل بهیر نږدې څلور میاشتې مخکې پیل شوی چې د ځایي چارواکو په وینا وړ مورز له کوم رسمي مراسمو پرته بشپړ شو. ځایي چارواکو ویلي امریکایي ځواکونو په هوایي ډګر کې شته تجهیزات افغان پوځ او د افغانستان ملکي هوایي چلند ته سپارلی دي. ولسمشر غنی د ایران له ولسمشر حسن روحانی سره ټلیفوني خبرې کړې دي. په دغه خبرو کې حسن روحانی په افغانستان کې د وروستیو پیښو په اړه د ایران د حکومت او خلکو په استازیتوب خواخوږي ښودلې ده. همداراز دواړو لوریو د افغان سولې پروسې سیمه ییزه همکاري او د افغانستان او ایران د اړیکو پر پراختیا هم خبرې کړې دي. عبدالله وایي د بهرنیو ځواکونو په وتو سره د جنګ هیڅ بهانه نه ده پاتې. د ملي مسلې عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله د کوچني اختر په مناسبت په خپل اختریز پیغام کې له طالبانو غوښتي چې له جنګ څخه لاس واخلي او د سولې په اړه له شته پروسس څخه په هیواد کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره ګټه واخلي. عبدالله ویلي چې جنګ او وژنه د حل لاره نه ده. نوموړي ویلي د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره په هیواد کې جنګ او تاوتریخوالي ته هیڅ بهانه نه پاتې کیږي، خو که طالبان خپلې جګړې ته دوام ورکوي دا د افغانستان له پرمختګ او ابادۍ سره دښمني ده. او افغانستان وضعیت په اړه د امریکا کانګرس ته لیک لیږل شوی. د افغانستان ولسی جرګې د بشري حقوقو او د مدني ټولنې غړي او د افغانستان امریکا د سولې او ثبات ډیموکراتیک شورا د امریکا کانګرس ته په واستولې لیک کې غوښتنه کړې چې د افغانستان د وضعیت د لا خرابېدو د مخنیوي لپاره د اقدام وکړي. لیدونکو له ماته مننه. ښې چاره